دویما خبرا د منهج د اهل سنت دادا زه ان شاء الله په اختصار سره وایم چې ملګری دې تنگ نشي او بر وخت رخصت شو اختصارا ملګری ځان سهولي کوي. دویما خبره د منهج د اهل سنت دادا عدم تکفیر المسلمین د مسلمانانو تکفیر نکول مسلمانان ته کافر نه ویل کاغه حکام دی او کاغه رعیت او عوام دی دا دار سنت منهج دی دا دال الحدیث منهج دی د چا تکفیر نکول چا ته کافر نه ویل سوا دا چانه چې الله او رسول ته کافر ویلی مونږ به یو کلمه ګو مسلمان ته کافر نه وایو دا مسله ځان سوي سي نه او د جذبات وقت دی او د خلک زموږ انته په ناپوهي کې هغه یو ته کافر وایو بل ته کافر وایو دا پلانکې توغوتی دی پلانکې توغوتی دی فلان او فلان او فلان افلان کې حاکم کافر دی افلان کې دا غلط عقیده ده دا د عقیده فساد ده. موږ مسلمانان نه کافر کوو تر څو پورې چې موږ کوي کلمه وای او د نبی سلام د آسماني دین اعتراف کوي او د رسول الله سلام د خبرو تصدیق کوي موږ دوی ته کافر نه وایو. امام طحاوی لیکلی په لقید طحاوی کې ولا نکفر احدا من اهل القبله بذنب ما لم يستحله مونږ اچا ته په اهل قبله کې کافر نه وایو څوک چې اهل القبله دې مونږ غوته کافر نه وایو په ګناه سره تر دې پورې چې هغه ګناه حلال نه ګڼلی چې حلال یو ګڼل بیا به کافر کیږي خو چې حلال نه ګڼلی او ګناه کې مبتلا دی مونږ غوته کافر نه وایو. دا خبره زده کړه چې اهل قبله چاته وایي اهل القبله چاته وایي اهل قبله صرف دې ته نه وایي چې قبله ته مخ کوي او مس کوي دا به ډېر شه کافر دي چې هغه قبله ته مخ ګرځي قادیانیان پرویزیان هغه قبله ته مخ ګرځي او مس کوي دا اهل قبله نه دي. دا اهل قبله تعریف د امام طحاوی نه واوري په عقیده طحاوی کې هغه لیکلي دي ونسمي اهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين وبكل ما قاله واخبره واخبر مصدقين. منغا اهل قبلته مسلمانان ومؤمنان وهما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين ترسوف لجديود اسماني دين اعتراف كي اذا لا دا النبي راول شوي دين دا غير اقرار كي مدى اهل قبلة دي من دي مسلمانان وي مؤمنان وي دي تم كافر نه وي ها په مؤمنانو کې بیا کامل ایمان او ناقص ایمانی د چا ایمان په کامله درجه کې او سوګو په د چا ایمان په ناقص درجه کې دا کیمره زمانہ خو کې دا اچھا ګرځو زینا وړه منو خره کسو او دا لره مونږه اهل قبلته مسلمانان مؤمنان وای اهل قبله سوق دي ما دامو بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين تر سو پر جديد اسماني دي اعتراف کوي وبكل ما قاله واخبر مصدقين او دا الله د نبي په هر وینا او داغه په هر خبر تصديق کوي چې دا الله نبي رښتیا ویلي دي د دې خبري تصديق کوي او داغه د هر قول تصديق کوي بزا مسلمان دي د اهل قبله دي مونږ د کافر نه وایو پوه شو به خبر روان دي دا د اهل القبله تعریف دی او نبراس ولې لیکلی په نبراس کې چې کوم حاشیه د شرقاهت ده چې اهل قبله غا چاته وې چې ضرورت د دین منی ضروری مسلې د دین او عقاید د اسلام چې سکون د اهل القبله دی اکه توحید دی پاک د نبی سم نبوت دی رسالت دی اغا ایمان بالملائکه دی او ایمان بالکتب المنزله دی او ایمان بالقدر دی او دارنگ ایمان بالآخرت ته نور ضروری مسائل دی دین چې څوک ونی دا اهل القبله اهل قبله ته کافر ویل دا د بدعو طریقه ده دا خوارجو طریقه ده دا معتزله طریقه ده مخکې ما تاسو ته ویل چې خوارج سره په ګناي کبیره باندې د ایمان نه وباسي مونږ به په ګناي کبیره څوک د ایمان نه نه وباسو بلکې دته به مونږ مؤمن وای خو ناقص ایمان به وته وایو دا نیمګړی ایمان والے ده مونږ ته ټول د کامل ایمان والے خو به مونږ کې ډېر کم خلک اغه مون چرته خامخبه به ایمان کې څه نقصان زموږ ټول ایمان کمزور دی زموږ نه اعمال پاتې کیږي او دارنګ نه نیکو طریقې مونږه نو مونږ تاسو په ګناه باندې به څوک نه کافر کوو که په دسه ګناهونو مونږ خلک کافر کوو نو دسه نه چې خپل ځان تکفیر وکړو. الله جل وعلا فرمایلی دی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. ایمان والو چکل سفر کوئی دی جہاد دا پارا تحقیق کوئی چاچ در باندی سلام کاؤو اغت بدانے وچی تا مسلمان نئی تب تغون عرض الحیات الدنیا. اب یا رسول اللہ سے فرمائی چی دسی تاسو موئی فمن اللہ علیکم اللہ در باندی احسانو کو نفتبینو تحقیق کوئی یو سڑے چی در باندی سلام علی لی السلام علیکم اذان وئی مسجد ترازی قبلی تمخ کرزی اللہ منی دا غر رسول منی توحید منی آخرت منی خبر منی حشر نشر منی دت سن کافر وے مسلمان تو کلمہ گو مسلمان تا کافر ویل دادا علی سنت عقیدہ نہ لو نہ منہج دل حدیث دے من خلق پدی بدنامی چ دا تکفیریان دی دو خلق تو کافر وے بیزے بیزے نا نا دال سنت او دال حدیث منہج دا تکفیر نہ دے منگا اہل قبلہ ہوتا پا گناہ باندے کافر نہ وایو یو حدیث چھو مشکات کے وشتا او امام ابو داؤد را وڑے نور علماء را وڑے اغا دا دے امام حاکم را وڑے چھ سلاس من اصل الایمان دری خبری دے ایمان دے اصول ندی اول الکف عمن قال لا الہ الا اللہ لا تکفرو بزم ولا تخرجو من الاسلام بعمل اول دا اغا چانا زان ساتل چھ سوک لا الہ الا اللہ ہوئی اغا پا گناہ باندے مکافر کوئی او اغا دا اسلام نا پا یو عمل و پا یو گناہ مو باسئی دادا اصول دا ایمان ندا مسئلہ دا دادا عقیدی مسئلہ دا دادا منحج مسئلہ دا دادا آل سنت منحج و عقیدہ دا دادا آل الحدیث عقیدہ دا چو منگ ہیچ چاہتا چاگا کلمہ گو مسلمانی کلمہ وی مسلمان دے منگ آتا کافر نوائی ہوئی منگ ہیچ چاہتا کافر نوائی دا خبر آواؤ رہی او دا بزین کی کی رہی مسلمانانو تکفیر کول او مسلمانانو تو کافر ویل دا غلط عقیدہ دا او دا عقیدی فساد دا او دویم پا حدیث کی رازی والجہاد مازن مزبعثنی اللہ جہاد بجاری دا کم وقت نچے اللہ زلے گلے ما الى ان یقاتل آخر هذه الامہ الدجال آخر دا امت با دجال سا جنگی چی ساری سلام دے والیمان بالاقدار او درہم پا تقدیر ایمان لرل دا درہ دا ایمان اصول دی نو اولنے اصل پک دا دے چھ منگ با کریم اگو مسلمان تا کافر نوائیو دا اللہ نے بھی فرمائی لی دی من صلی اللہ صلی اللہ تنا وستقبل قبلتنا و اکل زبیحہ ترا سوک چھ زمان موسکی زمان قبلتا مخگر جو زمان زبیحہ خوری نو دا مسلمان دی لہو ما لنا و علیہ ما علینا دا دا پارا باغسی چھ زمان دا پارا دی دا پدا باندے باغسی چھ کم پا منگ باندی دی منگ دا تا کافر نوائیو دا تا منگ مسلمان وائیو ٹک دا کوئی پا عمل کے کمی اغتا با ناقص علمان منگ وائیو دا اللہ نبی سخو عید بیان کرے چھ چا بل تا کافر ویلا فقط با بیها احدو ہما پا دی دوڑو کی یو سڑے کافر شو انکانا کما قال و الا رجعت علی تا چھ بل تا کافر ویلا دا واغا کافر وو نوخو کافر شو او کنی دا کلمہ پتا واپس تا بخبل کافر کی گئی دسی نچ منگ پا زید بل دا بل پا تکفیر پا زید بندی دا خبل زن تکفیرو دسی نچ بخبل کافر شو مسلمان تو کافر نوائیو مسلمان با دا اسلام نا خارج نگلو دا بوائی جدا ناقص ایمان دے او دا دا ایمان نم گلے دے اما مسلمان دے او پا اسلام کے داخل دے پا گناہ باندے بسوک دا اسلام نا خارجو پا گناہونو کبیرو کے دا لسنت خلاف یو مرجعی او بل خوارج دی بل معتزلی دی سوک چه گناہ کبیره کئی قتل کئی زنا کئی غلا کئی ڈاکہ کئی پا دے که دا خوارج و مذہب دے چرا کافر دے اسلام نا خارج دے معتزلی وی دے پا منظرہ بیر منظرہ تیر کے دے مرجعہ وی دا کامل الیمان دے دا گناہ ایمان تا نقصان نرسی دکہ ایمان دا زلو عمل دے او اہل سنت والجماعت وی چنا دا کامل الیمان ندے مسلمان دے خو ناقص الیمان دے او اللہ تا ددم عمل اس پار لے شوی دے چی اللہ علیہ سزاور کے وکا اللہ معاف کئی دا مسلمانان تکفیر بنکو نبا حکام دا مسلمانان تا کافر وائیو او نبا دا غیو رعیت تا کافر وائیو چی سو پوری آغیو مسکی او سو پوری آغیو دا اسلام اقرار کی دا اللہ دا نبی دا نبوت اقرار کی او دا اللہ دا توحید اقرار کی دا نور و ذری مسائلو دا دین اسلام دا آغیو تکفیر کول زمانی عزت مندو دا منحج دا اہل سنت ندا دا عقیدہ دا اہل الحدیث ندا او دا عقیدہ دا اہل سنت ندا بلکہ دا دا غلط و خلق و عقیدہ دا چی مونگ دا مسلمان تکفیر او دا خبر آو رہی علماء دا مسئلہ لکلی دا چی دا تکفیر دا مسلمانانو دا عقلی مسئلہ امنا دا انہا اجتحادی مسئلہ دا انہا دا ہر چاکار دے چی زبان کنتی سلی رازی او خلقو دا کافر ہوئے بلیو راپاسی او خلقو دا کافر ہوئے
دا سقه علماء هغه ته بده درجه کی هغه بیا فیصله کی د قران سنت پر نه کی چیرې دا کافر دی او کنه دی خدای او امر شرعی دی امام احمد رحم الله و علیه لك تحریم او تحلیل حجاب او تحریم او دارین ثواب او عقاب چې دا شرعی مسله دی تکفیر او شرعی مسله ده دا بس سوک په قیاس باندې په ظن باندې په خپل اجتهاد په عقل سوک نه کافر کې دا خو د خوارجو مسلک دی خوارج خو بدعتیانو د دې امت د اهل سنت او عقیده دار ده او دا خبره غوره واورئ د اهل سنت والجماعت انصاف دا ده چې خوارجو به دوی ته کافر ویله او دوی خوارجو د کافر دی ویلي اما په خبره پوه شو اهل سنت په هغه زبانه کې چې علي رضی الله عنه معاویه رضی الله عنه دا د اهل سنت بشرانو دیو ته خوارجو کافر ویلیو په مسله د تحکیم کې وګوره دیو قران پرې خود او دیو راځي په جرګه فیصله کوي او دا به ویل ان الحكم الا لله خو علي رضی الله عنه ویلیو چې دا کافر نه دی دا پوهیږي نه دا نه پوهیږي جاهلان دي دا نه پوهیږي دا وجه ده چې سلف وګوره داغو خزونه ویندې نه دي جوړې کړي او داغو مال دای مال غنیمت نه ګڼلې د تعادل د اهل سنت وای دا د اهل سنت انصاف ده کوم ته سو کافر وای مونږ به کافر نه وای بشمال خلق علی حدیث ته سوق مجسمه وي سوق ته مشبه وي سوق ته لا مذهب وي سوق ته لا بے مذهب وي وغیرہ تاسو پیژنئ مونږ چاته کافر نه وایو دا زمونږ د ټول ملګرو او د ټول اهل سنت او د ټول اهل حدیث او عقیده ده چې مونږه خپل مخالفینو ته کافر نه وایو دا غو معاملې د الله سره ده او الله پوشه هغه پوشه هغه مونږ ته کافر وي مونږ ته کافر نه وایو تر څو چې هغه کلمه وي او ځان دې کلمې نشاته پټ کړی دی او د اسلام دعوه کوي مونږ ته کافر نشو لري د اسلام نه خارج نشو کولای او کفر به دوه قسمه کفر معین او کفر مطلق د دې فرق دا دی کفر دا کفر معین دی ته وي کفر د تعین چې یو سړی پاغه پوري یو قول یو عمل قائم شو او ته دا پلان کې کافر دی دې ته کفر د معین وي او کفر مطلق دی ته وي چې ته په یو قول یا په یو عقیده په یو فعل باندې کفر اطلاق وکړې لکه دا پلان کې خبره د کفر ده دا پلان کې عمل د کفر ده او پلان کې عقیده د کفر ده هغه سړي باندې ګوته کې نه دی چې دا کافر دی دې ته کفر مطلق وایي لکه مثلا سلف ویلي امام ابو حنیفه ویلي چې څوک الله په عرش نه غړي دا کافر دی دې ته کفر مطلق وایي ګور امام ابو حنیفه فتوا ده چې څوک الله په عرش نه غړي دا کافر دی خدای نه دی ویلي چې زید دې که عمر دې که بکر دې ته کفر مطلق وایي تکفیر دې مطلق تکفیر دې معین نه دی کړی ها که په ظاهری امور کې یو سړی د ظاهری امور د اسلام نه انکار وکړ د الله د توحید نه د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت نه د آخرت نه د آسمانی کتابونو نه د ملائکو نه د تقدیر نه او په دې کې بیا تکفیر د معین هم کېدای شي لکه مخکې چې علما په بعضې خلکو د کفر فتوی لګولي دي او فیصلې کړې وو چې دا خلک کافر دي ځکه چې هغه د ظاهري امور د دین نه هغه منکر شي وو او دغه خبره د امام تحوی په عبارت کې ده چې څوک د الله د نبی د دین اعتراف کوي او د نبی سم د خبرو تصدیق کوي بس دا مؤمن مسلمان دی دا کافر نه دی د دې په زمن کې بیا دا خبره واوري څوک چې د حدیثو انکار کوي حدیثو انکار چې دا حدیث په بخاری کې دی خو زه نه منم دا زما عقل نه مني دا سړی په دې خبره کافر شو دا کافر دی موږ به خاص سړی د کفر په تو نه لګو خدا عقیده د کفر ده ولی زکه چې امام تحوی چې د الله د نبی دا راوړل شوی دین اعتراف کوي نو موږ ته کافر نه وایو نو د نبی سلام پر راوړل شوی دین کې احادیث د رسول الله داخل دي څوک چې د حدیث انکار کوي دا کافر دی الله ته کافر وي دا الله رسول ته کافر وي سلف ته کافر وي چې څوک د حدیث منکر دی حدیث نه انکار دا کفر دی او دا قرنګ د دین نور مسائل شو کده یو مسلې نه څوک انکار کوي دو دوه رکه کده لسو نه کوي کده ټول دین نه انکار کوي دا به کافر کیږي او د نبی سلام په اخباراتو کې شک کوي دا الله نبی ویل چې د قبر عذاب شته او دی ویل د قبر عذاب نشته په دې سره کافر کیږي دا الله نبی ویل چې حوض شته د نبی سلام حوض به د حرم نبی به حوضي او دی ویل حوض نشته دا الله نبی ویل چې صراط به په جهنم باندې به پولي او دا به دې نریشی او تیر بشي د مجرمانو د پاره یو سړی د انکار وکي دا په دې سړی په دې عقیده کافر شه یو سړی د میزان نه انکار وکي چې د نیکو تل نشته او تول لکیږي دا سړی په دې عقیده کافر شه دا دې خبرې دي چې د دې خبر نبی صلی الله علیه وسلم ورکړل چې دا به کیږي څوک چې د الله د نبی د اخباراتو تصدیق نه کوي دا سړی کافر دی په قول د امام طاهر رحم الله د عقیده مسله ده خو که څوک د دې اقرار کوي دا مني دته مون کافر نشو ویل تکفیر د مسلمانانو کول
او مسلمانان ته کافر ویل دا ناجایز دی. ها د یو معین سړي تکفیر چې تکه دغه لپاره علما لیکلي دي چې شرایط دي او موانع دي، هغه و شرطونه چې پکې راغله بیا به کافر کیږي، او چې و موانع مخې ته نه وو، او چې تر څو موانع او شروط نه متوفر شوي او متحقق شوي دې سړي ته کافر نه شوي دی. نو دا د اهل سنت د منهج مسله ده چې موږ به چاته تکفیر نه وځو. په دې وخت کې دا نوجوانان بعضې څنګه مخکې شیخو فرمایل موږ په هر چا داسې پلانکي تنظیم کې دی دا کافر شه، پلانکي د حکومت سره کار کوي دا کافر دی، پلانکي ګورې اسمبلۍ ته ځي دا کافر دی. ګوره دا د مسلمانانو تکفیر دی، دې ته د مسلمانانو تکفیر وایي. دې خبرو باندې مسلمانان کافر کول دا ګوره ګناه د عظیم جرم دی، دا سړی په خپل به کافر کیږي. څوک اسمبلۍ ته ځي او کلمه وایي او موسک کوي او قبلې ته مخ ګرځي او د الله د آسماني دین اقرار کوي، مونږ ته کافر نه وایي، مونږ هغه ته طاغوتي نه وایي. څوک زما په تنظیم کې نه دی زه ته کافر نه وایم. په دې معاشره کې خدای تکفیر دومره اسان شوی یاره زما په تنظیم کې نه دی زه کافر نه خارج دی اسلام. کوم تنظیم؟ سیاسي تنظیم. زما په دې سیاسي تنظیم کې جنې دا کافر دا د څه نه کې په دې فقهي مذاهبو کې چې څوک وي چیرې که څوک حنفي نه دا به کافر یو، که څوک شافعي نه دا به کافر یو، که څوک مالکي نه یو، که څوک حنبلي نه. هلکه دا ټول مسلمانان دي، څوک په یو مذهب کې څوک په بل مذهب. دغه رنګ په دې تنظیمونو په پارټو کې چې څوک دی مسلمانان دي، کلمه وي او د اسلام اقرار کوي، مانځه ته راځي او د شهادتونو اقرار کوي دا مسلمان دی، او په پنځه بناګانو د اسلام عمل کوي دا مسلمان دی، موږ ته کافر نشو ویلای. کم از کم زه ګناګار مه، خو په ګناه باندې غسل د اسلام نه خارجي کړو، د ایمان نه په ګناه باندې نه خارجي کی. څوک چې په ګناه څوک د اسلام نه خارجي دا دی مکفره خوارج. دریمه مسله د علی سنت الجماعت د عقیده دادا الولا والبراء، د الله د دوستانو سره مینا او د الله د دشمنانو نه براءت. دا د اسلام دو اجزا دي، الولا والبراء، براءت د الله د دشمنانو نه او د الله د دوستانو سره ولا او محبت. الله سبحانه وتعالى فرمایلی دي چې مؤمنان سړي او مؤمنان خزي بعضهم اولیاء او بعض، دا د ایمان په وجه باندې دی او بل دوستان دی او دی او بل اولیاء دي او دی او بل سره مؤمن دي. ایمان په وجه باندې کوي انما وليكم الله ورسوله والمؤمنون، ساسو دوست الله دی او هغه رسول دی، ټول مؤمنان ساسو دوستان. یو مؤمن که زما په مذهب کې او زما په تنظیم کې هم زما رور دی، او که یو مؤمن زما د مذهب او زما د تنظیم نه بهر هم زما رور دی، زمونږ به سره ولای د ایمان په وجه. دا خبره زده کړئ، ولا درې قسمه ده او برام درې قسمه ده. یو خو دسه براده چې هغه بالکل برای لکه د کافرو نه برات، د يهودو د نصارانو د هندوانو د سکانو نه برات، دا خو د ایمان جز دی. دویم د خالص مؤمنانو نه برات ته دا ګناه ده، بلکې د خالص مؤمنانو سره به ولا کې. او دریم دا چې مسلمان ګناګار دی دا غسر به د ایمان په وجه دوستانه ساتي او د ګناه په وجه به برات کې، د ګناه په وجه به برات کې او د ایمان په وجه به سره دوستانه ساتي. د ایمان په وجه موږ د سکو چې مسلمان نه ګناه وشو بس داغه نه برات اختیار کړ، داغه ګناه په وجه باندې داغه ایمان هم خیال ساتو، داغه اسلام هم خیال ساتو، داغه خیا عقیده هم خیال ساتو. نه دې څه بنه کو، کم چې کامل مؤمنان دي داغه سره ولا ده، کم چې ښکارا کافر دي داغه سره برات ده، کم چې ګناګار مؤمنان دي عصات المؤمنین داغه سره د ایمان په وجه ولا او داغه سره داغه د ګناه نه برات. دا وسطیت دی او دا منهج دی اهل سنت والجماعت او دا عقیده د مسلمانانو او دا د سلف و عقیده و او قران سنت څنګه او تاسو دا خی د مؤمنانو سره د ایمان په وجه باندې ولا کول، د تنظیمونو په وجه ولا مکوي چې زما سره په تنظیم کې دا مې رور دی چې تنظیم نه بهاري دا به ما او تا کافر ګڼو. ولا اعوذ بالله، دا د باطل پرستو عقیده ده. او د یو فقهي مذهب په وجه باندې ولا مکوي، بلکې د ایمان په وجه باندې او د عمل صالح په وجه باندې د دین په وجه او د اسلام په وجه. سلورمه مسله د منهج د اهل سنت دادا، مونږ عقل د نقل لرسته ګړو، نقل اصل ګړو، عقل دا تابع ګړو. او څوک چې عقل په نقل مخکې کې ده بده تیان دي، څوک چې وای نقل لسته ده او عقل مخکې ده دا دي اهل بدع. د اهل سنت منهج دادا چې نقل به اصلي او عقل به داغه تابع. امام ابن ابي العز وای د نقل مثال د مجتهد ده او د عقل مثال د مقلد ده. مقلد به په مجتهد پسې شاشه دزي، ده به د مجتهد نه مخکې کی. نقل د مجتهد مثال لري او عقل د مقلد. که زما استاد خبره یو خبره زما استاد عقل اخلي
نوم به منو که عقل زما استا خبره داخله او الله رسول ویلی هم به منو د نقل لبا نمخ کی کو دا چې کوم متکلمین ځان د وی شاعر ما توریدا د دې باقیدو کتابونو کې دا خبره لیکلې ده چې نا کم نس کم آیت او کم حدیث دا د عقل له خلاف راغو خاص کر دا حدیث په باب کې دا خبره کوي نو موږ به لاول جوړه کو دا عقل سره او جوړه ونه شو نو بیا به دا حدیث رد کو او په خپل عقل پسې بزو او په عقل به فیصله کو دا خبره راضی هم لیکلې او دا تفتزانی هم لیکي او دا ټول متکلمین دا خبره لیکي او دا یو غلطه عقیده ده نقل رسته کول دا الله او رسول خبره رسته کول خپل عقل مخکې کول پدې عقل ادا عقل په تقدیم باندې څومره خلک چې گمراه شوي دا پدې وجه گمراه شوي چې دی عقل مخې کوي او نقل لسته کوي مونږ به عقل لسته کوو او نقل به مخې کوو مونږ عقل خبره مری او کړم او یو خبره چې زموږ عقل نشي او کړم چې چې الله او دا غره رسول فرمایلی دي بس بالکل فعل الراس والعين زموږ په ایمان دې مونږ تصدیق کوو که زموږ عقل مری او کړم دا خبره په دې نبراس کې وشته کم چې حاشیه شرقایت ده او رازیم لیکلې دي چې ګوره دا قران او سنت چې دا لبزي دلایل دي وای دا مفید دی یقین نه دي دا مفید دی ژوند دي او دا به منل کېږي چې لس مقدمات و منی قران او سنت به منی په لس مقدمات دا زمره غلطه عقیده مسلمانانو ته خي ولی دا زمو د عقل خلاف او بشمار حدیث رد کړی دي الله د صفاتو متعلق په حدیثو کې راغلي چې د الله دا صفات دا صفات دا صفات وای دا زنادقه او جو کړی دا راضي صاحب خبرې راضي صاحب چې کوم ته خلک امام وای امام ته وای اشعری دی شافعی دی دی وای وای دا څومره چې حدیث جوړ شي په باب د صفاتو کې دا زنادقه او جو کړی ول عیاذ بالله ول عیاذ بالله او دا وای دا عقل خلاف دی مونږ دا نه مونږ نبی صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمایلی دی چې دجال راغې او هغه د ربوبیت دا وکول چې زه رب یم نو ګوره تاسو په دوکان شي زکه د دجال یو سرګړنده ده او زموږ استاد رب چې نو اعور نه ده دا سترګې روغې دي د حدیث ته د الله یو صفت ثابت دي چې هغه د الله سترګې دي زکه دجال چې دا یو سرګړنده ده راځي سب چې دې ته راغل د حدیث ته انکار کړ دا سره د پیغمبر حدیث ته ولاي دا په خپل عقل باندې دا حدیث رد کړي او قران او سنت رد کړي زمونږ د سنت او د مسلمانانو او د اهل حدیث دا قید نه وي بلکې مونږ به قران سنت مقدم ګړو او عقل به دا غنه رسته ګړو دا هر چا عقل چي دا هر فلسفي عقل چي دا هر سیزدان او د ریاضان عقل چي دا ورسته یو قران سنت په دار سره مخ کړي